أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. په دنیا کې د اوخیارو خلقو غټه فیصله دی کہ ہماری زندگی کا مقصد رضائے الہی کا حصول ہے. زمنګ د زندګۍ ټول توجه دې طرف ته ده چې الله به څنګه رضا کیږي. ودا ولې ودا ځکه چې د اوسېدو دپاره د ټولو نه بهترین ځای چې دی هغه جنت دی او جنت د الله د رضا د حصول نه بغیر ممکن نه دی. چونکې زمونږ د زړه مقصد دا دی چې جنت ته لاړی او جنت ته رتلو دپاره د الله د رضا حصول ضروری دی. ودا جنت ولې دومره قیمتي دی؟ ودا ځکه قیمتي دی چې د اوسېدو په لحاظ سره سټینډرډ ځای معیاري ځای صرف جنت دی. ځکه په دنیا کې د جنت نه علاوه هر ځای چې ته پاتې کېږي نو درې خطرې به ستا سره تړلي. یوه دا چې که ته ځوان نو بیا به بوډا شې، د بوډاوالي به څه خواني. او دویم دا چې که ته روغ نو د ناجوړتیا خطره هر وخت موجوده ده. ستانه غیر چاپیره کارسینوجن بیکټیریا وایرسز مرضونه چې راولي هغه چاپیره دي. ان یو آر لیوینګ ان اوشن آف کارسینوجن. ته په یو داسې دریاب کې چې غیر چاپیره پتا باندې حمله کوونکې بیکټیریا وایرس یا کینسر راوړونکي څیزونه موجود دي نو ته به څه خوشحاله شې. او دریم نمبر دا چې ته به یو پیرا بوډا کېږي او بیا به یو پیرا مرې. او مرګ چې دی دا انتهایی تریخ دی. نو چې کله ستا سره دا درې غمونه یي چې ته به بوډا شې کمزوری به شې نو لخته به دې په لاس کې نو خپل واړه بول به ځای ته نشي رسولی، خپل خراش کې به نشي رایستی او ته به یو پیرا ناجوړه شې. نو چې ناجوړه شې نو د تیماردارانو په رحم و کرم به او ته چې مرې د هغې نه خواړه بله سخته ورځ نشته. نو د دنیا ټولې خوشحالۍ نیمګړې شوې. خدا واحد مقام دی چې په دې کې به تا ته اعلان وشي چې مطمئن شه، ډونټ وری، بالکل توجه بالکل پریشانی مکوه. ولې ان لکم ان تحیو ولا تموتو ابدا. تاسو به همیشه ژوندي او چرته به نه مرئ. دا اعلان د خوشحالۍ دی. دویم اعلان وان لکم ان تصحوا فلا تمرضوا ابدا. ټول عمر به جوړ یې چرته به نه ناجوړه کېږئ. وان لکم ان تشبوا فلا تحرموا ابدا. ټول عمر به په شباب کې چرته به نه بوډاګان کېږئ. د دې نه بله غټه خوشحالي نه نو کله جنتي چې هلته ډېر زیات خوشحالی نو بیا ورته وایي چې ته خوشحاله وایي چې جي خوشحاله یم. وایي چې یو بله خبره ده چې د ټولو نه اوچته ده نو دی باریان شي دا به لاسوي. وایي چې تاسو به انشاءالله د الله دیدار کوئ. او وایي چې د الله د دیدار دومره غټ خوند دی چې ټول جنتونه تیزار شه. نو چونکې هغه د یو معیاري ځای دی او دغه معیاري ځای به معیاري خلقو ته میلاویږي. نو د خلقو توجه دې طرف ته ده چې زه دغه معیاري ځای ته لاړې. وی خلق خطا کېږي په څه کې؟ وی خلق خطا کېږي په دې کې چې خلق ټوله توجه
د مختلفو خيارو خلقو دا خبره صحیح ڈائگنوز کړی دا لوگوں کی ساری توجہ دنیا کی جہنم سے بچانے اور دنیا کی جنت کا حصول ہے. هر سړی وایي چې یاره زه د دنیا د جهنم نه بچ شوی او په دنیا جنت راته میلاو شوی او د آخرت جنت او د آخرت د جهنم نه بے پروا دی. مگر زیادہ عقل مند وہ ہے جس کی توجہ آخرت کی جہنم سے بچاؤ اور آخرت کی جنت کے حصول پر مرکوز ہو. کوم خلقو چې په ذهن کې دا خبره کېناسته چې ما ته په آخرت کې د جنت میلاو شي او د آخرت د جهنم نه د زه بچ شم، اصل خيار دا دی. او قمقل یا بیوقوفه هغه دی چې هغه ټوله توجه په دی چې په دنیا کې د دنیا چې کوم جهنم دی نه مصیبتونه دي د دې نه بچ شمه او د دنیا جنت را حاصل شي خوشاله. خو چونکې دا خوشحالي د هغې په باره کې د هغې په مقابله کې فانی ده، نو هوښیارو خلقو ټوله توجه د آخرت په جنت باندې چې به څنګه حاصلېږي او د آخرت د جهنم نه په بچاو باندې. ویخه دا دومره قیمتي ځای دی، نو چې دا قیمتي ځای دی دا به څنګه میلاویږي؟ وایي دا لږه خبره ده چې د دې د میلاوېدو دپاره پکار ده چې څه انټري ټیسټ وي. ځکه ستا په دنیا کې چې کومه تعلیمي اداره او هغه معیاري، نو داسې یو تعلیمي اداره چې هغه په ورتله سره د ماشوم پلار ته ووایي چې ته دلته دا ماشوم داخل که امتحان به پکې نه وي، د هغه به ته یقین اوچت شي چې دا نشي کېدی. چې په کوم تعلیمي اداره کې انټری ټیسټ نه یا پراګرس ټیسټ نه، دا تعلیمي نشي کېدی، دا اداره معیاري نشي کېدی. نو جنت خو چونکې یونیورسلی ټروت یا یونیورسلی ایکسپټډ دا منلی شوې دغه د رهایش بهترینه اداره ده، د دې هم څه انټري ټیسټ پکاري که نه. نو نن زمونږ ټوله توجه په هغې انټري ټیسټ ته، چېرې دا انټري ټیسټ په صحیح. نو د دغې انټري ټیسټ دپاره مونږ قرآن راواغست، مونږ سیرت وکتو او مونږ د مفسرینو هغه تشریحات وکتل چې زما ستا په سمجھ کې راځي. کله چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم زندګۍ ته کتل، نو د حضرت دې خبره موږ ته ډېره عجیبه ولګېده چې هغه وی چې زه خو الله دې له نبي نه یم رالیږلی، مجھے تو اس لیے نبی نہیں بنایا ان اجمع مال واکون من التاجرین، چې زه ډېر شی پیسې جمع کم او زما د ښه دکان چلیږي. نه جی زه خو دې له نه یم راغلی، زما رب چې ما ته کمې خبرې کړې خو کوله او د واضح دې سوي میرے مجھ سے تو کہا گیا فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین. تسبیحات لزور ورکا، الحمدللہ لزور ورکا، الله د تمام کمزورونه پاک وګڼه او تمام خصفتونه الله له وګڼه او څه کوه پریکټیکلی سپیکینګ کم من الساجدین، سجدو لزور ورکا، تابیدار شه، منځونه کوه او هر خبره کې الله ته سرنډر شه، وکم من الساجدین. او بیا راته دا ویلي وعبد ربک حتی یأتیک الیقین، تر مرګ پورې د الله عبادت کوه، نه په جمی کې، نه په اوړي کې، نه په سفر کې او نه په حضر کې، نه په جنگ کې او نه په امن کې، په یو وخت کې هم ته معاف نه یې، په هر وخت کې به یې کې. وی ښه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ ثبوت ورکو، ځکه ایز ا انسان چا په کومه خبره ډېر زیات خفه شوی هغه د حمزه صاحب شهادت و. وی د حمزه صاحب په شهادت هغه دومره غمجن و چې پوټ پوټ کر روئے. یوه د حمزه صاحب جنازه او یا کسان شهیدان شو، نو د حمزه صاحب جنازه به د هر یو سره کوله، نو او یا پیری اس کی جنازه پڑھائی. او بیا چې کله هغه کومه ناروا ورسره وحشي کړې وه، لیکن چې هغه وحشي راغی اسلام ته راتو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خپل ټول غمونه شاته کړل او صحابو چې پسې توره اوچتوله، نو حضرت ډېر خواږه الفاظ وی دعوه دعوه، پرېږدئ جی پرېږدئ جی، اسلام رجل واحد احب الی من قتل الف کافر. زر کافران چې ووجنم که نه په دې دومره نه خوشحالېږم لکه یو سړی چې زه مسلمان کم. ولې چې کله زه مسلمان کم دغه معیاري ځای دپاره به ډیزرو شي، هلته به د ده دپاره سیټ بک شي او دی به جنت ته لاړ شي، او زه په دې خوشحاله یم چې زم جنت ته لاړ شم او زما امتیان هم جنت ته لاړ شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صرف وحشي ته دا ووی چې وحشي ته چې مخې له راځې نو ما ته مې تره را یادېږي، نو ما له صرف مخې له مه راځه، خو زه ستا سره دشمني نه کوم، راځه د اسلام په دایره کې داخل شه. نو دې وجې نه ټارګټ اورینټډ چې ستا په ذهن کې دا خبره کینی چې مونږ به ځو جنت ته او د جنت دپاره تمام ریکوایرمنټ چې دی هغه به پوره کوو،
زمونږ په ټاپ پرایورټي کې دی چې دا به څنګه ځو او د دې داتله به څنګه یقیني، هسې نه چې د دې نه موږ محرومه شو. د جنت د لارې په باره کې د هغې د سختۍ یا د هغې د حقیقت په باره کې چې هغه یو بزرگ خبره کوله، وی جنت محض لفظی اقرار سے نہیں ملتا، اس کے لیے آدمی صبر اور جہاد کی سطح پر ثبوت دے گا. ته کوی زه جنت ته لاړ شم، نو دا صرف په خوله نه کېږي. دې دپاره به دوه کارونه کول غواړي. یو به ته جدوجهد کې، ځکه مخالفین به ستا سره جګړه کوي، مقابله کوي، او د مخالف سره مقابله کول د شریعت د اصول مطابق دې ته جهاد وي. دا مخالف ستا نفس کېدی شي، دا مخالف ستا فیملی کېدی شي، دا مخالف ستا خاندان کېدی شي، دا مخالف ستا رسم و رواج کېدی شي، دا مخالف ستا حکومتي قوانین کېدی شي، او دا مخالف ستا طاغوت کېدی شي چې د هغه سره ته د بدر په صورت کې بیا لړایي کې. دا ټول چې راجمع کې دې ته جهاد وي. او دا خپل موقف چې تا ټیک موقف نیولی او په دې ته کلک پاتې شي، دیتا صبر وي. اور ہر حال میں اپنے اقرار پر جمع رہنا کا نام صبر ہے. ولی وہی جنت کی آبادکاری کے لیے وہ قابل ٹھہرے، وہ لوگ قابل ٹھہرے جو صبر اور جہاد کا ثبوت دے. مطلب دا دی چې کو ته وایې چې زه په جنت کې سیټ ریزرو کم او زه د جنتي ټاپه په ما ولګي، نو ستا دپاره دوه صفتونه ډېر ضروري دي. نمبر 1 صبر اور نمبر 2 جهاد. که ستا دا خیالي چې دا به داسې په اسانه وشي، نو یو بل بزرگ د هغې خبره کوي، وایي حق کی راہ آزمائشوں سے خالی ہے. او بیا څه وایي، اور تم اسلام کا دعویٰ کر کے ٹنڈے سڑک سے سیدھے جنت میں جاؤ گے، یہ خیال بالکل غلط ہے. دا خبره بالکل غلطه ده چې ته به په سوري ناستې په آرام به یې او هېڅ قسم له په خپل پروګرام کې څه چینج نه راولې. سار ناشته د هګۍ سره کوه، د 10 بجو چې ښه په ټایمس کا، ماسپښین نه پس مازدیګر کې یا کرکټ کوه او یا واک کوه. ماښام بیا د خبرنامې په بانه باندې په ټي وي کې ټولې ډرامې ګوره. ماسخوتن چې ستا څه وخت خوښي ښه ناوخته وده شه، او سار د خپله خوښه ده که د نور د ختو نه وروستو راپاسې، که نه په 11 بجې راپاسې، بیا ناشته کوه، ځان نه د مغولو بادشاه جوړ که، بادشاه ظفر ځان له جوړ که. نو بیا چې کله ته دا زندگی تیرې، نو که ستا دا خیالي که نه چې په دې ټنډې زندگی کې ته جنت ته لاړ شې، نو بزرگ وی چې اللہ کی جنت میں کوئی شخص اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک امتحان سے یہ مبین نہ ہو جائے کہ آزمائشوں کا تاب لا سکتا ہے اور نہیں. یو سړي ټیسټ پکې تر څو پورې چې په دې ټیسټ کې دا انټري ټیسټ دی، په دې کې پاس شوی نه وي چې د الله د طرف نه کوم ازمایښونه راځي په هغې کې دی پاس کېدی شي او که نشي پاس کېدی، هغې پورې یو سړی جنت ته نشي تللی. پښتو کې وایي که نه دا ټټو دي په سوري وتړه. که ستا په ذهن کې دا خیالي، دې ته خوشفهمي ویلی شي چېرې زه به خپل زندګي ښه په آرام تېروم او په یخو سورو به ناستم او خپل خور لور له به برخه نه ورکوم او د خپل یتیم به خیال نه ساتم، او زما په خوا کې اغوشت هغې کې به یو پیسه نه لګوم، او په دې ګاونډ کې په افغانستان کې جهاد دی هغې سره به میس همدردي نه وي، او په دې کشمیر کې د انډیا ظلم کوي هغې له به هېڅ نه کوم. ٹنڈے چاؤں میں بیٹھ کر میں جنت میں چلا جاؤں گا، یہ ہو ہی نہیں سکتا. ځکه چې د الله د دین په معامله کې دې ته منافقت وي. او ابوالبزرگ وي اس دین کے معاملہ میں منافقت اختیار کرنے والوں کا کوئی عمل اللہ کے ہاں مقبول نہیں. نور خو څه کې خدا روجې او منځونه دین په خطر کې دي. او بیا الله تعالی کلکه خبره کړې ده چې زه به الو تاسو بیام جنت ته، الو به م پرېږدم تر څو پورې چې دا فیصله نه ده شوې چې په تاسو کې خبیثان کم دي او په تاسو کې طیبین کم دي. چې ښه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله هغې صحابي شکایت وکړو چې جی تاسو دعا نه کوئ موږ خو ډېر ستړي شو، نو حضرت ورته د بخاري حدیث دی کومه خبره داسې کولا وکړه، ورته یې وی ستاسو نه مخکې چې کوم خلق راغلی و تاسو خو تادي کوئ. حضرت وی تاسو خو تادي کوئ، ستاسو نه مخکې چې کوم خلق راغلی و هغه کسان هغوی څه چل شوی و، په هغې دومره سخته تېره شوې وه، د بخاري حدیث دی، په هغې دومره سخته تېره شوې وه چې هغوی د پاره کندې کنستې وې په اره اره کړي وو، او د وسپنې په منګز باندې د هغې نه
د غوخه د هغو د اډوکو نه جدا کړي وو، لیکن وہ اپنی دین حق سے پیرنے میں وہ کامیاب نہیں ہو سکے. نو دا خو ته خو تادی کې که نه، د دې دا مطلب دی چې څه نه څه ازمایش په راځي. وی الله تعالی د ښه د بد د فرق د واستو دپاره چې یاره ښه کم دي کولاو خلقو ته پته ولګي او بد کم دي، دا دوه طریقې کیدی شوې. یوه دا چې ټولو خلقو ته علم غیب وي او هغه په دې پوهېدی چې یاره ښه کم دي او بد کم دي، نو بیا به هر چاته پته وه چې یاره دا پورې سړی چې دی دا منافق دی او دا پورې سړی چې دی دا مومن دی صادق دی. نو دا د الله د سنت خلاف ته، ځکه چې علم غیب صرف د الله سره دی. الله هر چاته علم غیب نه دی ورکړی، خپلو پیغمبرانو ته لږ لږ اشارې کړي دي او هغه هغوی په هغې په بنیاد بیا ویلي چې دا منافق دی او دا صادق دی، باقي هر چاته نه دی ورکړی. نو بله څه طریقه کېده؟ بله څه طریقه دا کېده چې امتحان راولي، ازمایش راولي او په هغه ازمایش کې یعنې ته انټري ټیسټ والي او په هغې ټیسټ کې پته ولګي چې کم سړی پاک دی او کم پلیت دی. دقه خبره وه چې آل عمران کې کړې وه او الله ویلو ما کان الله لیذر المؤمنین علی ما انتم علیه. الله داسې نه کوي چې تاسو په دې خپل موجوده سیټسفاید حالت کې او په دې خپل ریسټینګ کنډیشنز کې او په دې جای پول سچویشن کې چې ته مزیلې اګیم شته او لنچ هم شته او ډینر هم شته، کرکټ هم شته او د ټي وي ډرامه هم شته او ستا واک هم شته، په دې تا پرېږدي نه. حتی یمیز الخبیث من الطیب، تر څو پورې چې الله طیب پاکیزه او خبیث پلید د یو بل نه جدا کړي نه وي. ځکه بله طریقه څه کېدی شوه؟ وما کان الله لیطلعکم غلی الغیب، خدای تاسو ته د غیب علم نه درکوي. که د غیب علم یې درکولی چې یاره دغه سړی بدعمله دی دا پرېږدوه، ځکه خدای ماته ویلي جو بیا خو به ضرورت نه و. خو چونکې د الله قانون دا نه دی چې علم غیب تاله درکړي، نو دا ټیسټ یې پریفر کو. وی دا ټیسټ پسند کې هغه بزرګ وی ګوره ټیسټ دی دی که نه چې ته یو سړي په دریو کرایټیریا باندې پته لګوه دا اکابر پرست دی که دا خدا پرست دی. اکابر پرست دی ته وی چې هغې سړي لوس کړی بیا یې نه پوره کاو. موږ وی چې یاره دا لوس ته پوره که، ځکه ان العهد کان مسؤوله. دا هغه ډېر خوږ جواب و. هغه وی زموږ د مشرانو خو ټول دا چلونه کړي ول، هغو غلطه کوله. گویا کې لوز نه پوره کول او په خپلې خبرې نه تښتېدل په موقع باندې، دا چونکې زموږ پلار نیکه کړي نو دا غلط نشي کېدی. که دا غلط وی نو هغو به نه کول، دې ته اکابر پرستی وی. د دې وجه نه دا ډسټنکشن به راځي کہ آپ اکابر پرست ہے یا خدا پرست ہے. او دویم نمبر ڈسٹنکشن چې ویلو چې ته دا فرق وکې چې یاره آپ خواہش کو اونچا مقام دیتے ہیں یا اصول کو اونچا مقام دیتے ہیں. کم خلق چې خواہش لا اونچا مقام ورکوي د هغې په نسبت باندې ووټ خرڅول چې کله د ده په فیور کوي نو بیا جایزي او کله چې د خلاف نو بیا ناجایزي. ځکه یہ اصول کو اونچا مقام نہیں دیتا، یہ خواہش کو اونچا مقام دیتا ہے. نو کله چې بل سړی باندې حمله کول د دې د دغه جلسه خرابول دته جایز ښکاري، ځکه چې دی هغه خرابوي. خو که فرض که هغه د جلسه خرابه که نو بیا به غلطی. د دې وجه نه چې کم خلق اصول له اونچا مقام ورکوي نو هغه خپلې ډلې ته هم وایي تا غلط وکړو او پردې ډلې ته هم وایي دی غلط کوي. نو دا ډفرنس به ګورې، آپ خواہش کو اونچا مقام دیتے ہیں یا اصول کو اونچا مقام دیتے ہیں. اور بل دا چې تا د دنیا مقام اسره کړی دی که د آخرت مقام دی اسره کړی دی، ستا د ټولو نه غټ مقصد د دنیا ګټه ده که د آخرت ګټه ده. او یې د دې پریکټیکل سچویشن به څنګه پته لګي؟ نو هغه وایي ګوره چې کله جب عام لوگ انکار کر دے اور آپ تصدیق کر دے اوس په پته ولګي. ټول خلق وایي موږ نه منو، دا د حالاتو مطابق نه دی. لکه ټولو خلقو تقریبا 80% خلق دا وایي چې شریعت د دې وخت د چلیدو نه دی، ته وایي چې نه دا د چلیدو دی. په اسمبلی کې چې څومره خلق دی هغه د جمهوریت چغه خو په اتفاق سره، اگر چې هغې کې منافقتي، خو د شریعت چغه پکې ملا نوم نشي وخلی. په هغې وخت کې ته ووایې چې د دې ټولو مسلو حل شریعت دی. عام لوگ شک کرے اور آپ یقین کرے، دا یو ټیسټ دی. عام لوگ ہاتھ روکے اور آپ خرچ کرے. مونږ خو یو پیسه هم نه ورکو، بیا راپسې چندې لږ ور حیرانه شي، چندې مندې چې مې ورکړي په هغې پسې خفه یم. ما به ډوډۍ خلقو له کولې اوس نه کوم. عام لوگ ہاتھ روکے اور آپ خرچ کرے
او بیا دا عام लोग فرار का रास्ता इख्तियार करे, खलक तख्ती और आप साबित कदम रहे और जमे रहे कि न ज़ न तख्तम, और आम लोग अपने आप को बचाए और आप अपने आप को हवाला कर दे देते हुई देव जना मंगर दे दगर पारा कतल चे रिश्ता द अल्लाह ताला दा जन्नत چې دا دومره قیمتي ځای دی د دیم سه انټری ټیسټ تا نو موږ سوره قرآن راواغس موږ وی راځي د حدیثو او د مفسرینو د دغه الفاظو نه پس ګورو چې په قرآن کې څه دي نو د قرآن ډومبنې صورت چې موږ راوړاو کنه نو سورت بقره مخې راغې ځکه د الحمد نه پس ورپسې ډومبنې غټ سورت بقره دی نو کله چې هغه موږ کولاو کو نو ناشنا خبره راته وکړه او دا ردی صورت 142 نمبر آیاتو پاغه کې 214 نمبر آیاتو 214 نمبر آیاتو مونږ ته وی ام حسبتم ان تدخلوا الجنه تاسو څه خیال لې چې تاسو به جنت ته لاړ شئ ګوره کلیر کټ خبره ده واضحه خبره ده جټان پم پویږي ستا خلق په دې خو سارویم پویږي الفاظ څومره کولاو دي ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم ان به راغلی پتا سو باندې حالات دای کسانو چې پوخا تیر شوی دي ودا څنګه حالاتو ودا رسول الله صلی الله علیه وسلم په بخاری کې ویلو کنه چې پوخا چې تیر شو ناغي په کنده کې کېنولو او پاره را کړو پوخا چې تیر شو هغه د وسپنې په منګز هغه نه واپس شوی ته په دې معمولی تکلیف ولې واپس کېږي او بیا وته وي حت بیا سو مستهم الباساء والضراء بدني تکلیف چې سړی ته ورسي دی ته بسا وي مالی تکلیف چې سړی ته ورسي مصیبت دی ته ضرا وي نو هغه په مالی او بدني لحاظ سره دومره ټارچر شو چې وزلزلو وجړه قولې شو نو حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر الله کله چې ډیر وجړه قولې شو نو په پریشانۍ کې وي یاره د الله غ امداد به کله راځي الا ان نصر الله قریب نو گویا کې الله تعالی په کولاو انداز کې ماته ته ویلي چې کورې دا ټټو دی په سوري وتړه ته جنت ته بغیر داغې نه نشتلې تر څو پورې چې دا انټری ټیسټ تا نه پاس کړی مونږ قرآن اړاو راړاو مونږ وی ورګه چرته بل ځای کې پکې چرته اسانه خبره یي نو آل عمران مخې راغې آل عمران 3 نمبر صورت دی دغه 2 دا 3 دی او په هغې کې عجیبه الفاظ دا دي چې په دې کې 214 نمبر آیاتو نو هغه کې بیا 142 نمبر آیات موږ له مخې راغې عجیبه اتفاق دا دی په 214 کې 2 1 4 یو شان انسی دي او په 142 کې بیا 2 4 او 1 یو شان انسی دي 142 نمبر آیاتو بیا موږ ته وی چې ګوره ام حسبتم دا تاسو دا خیال لې ان تدخلوا الجنه چې تاسو به جنت ته ګینې لاړ شئ ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين او خدای به نیخ کار کړي هغه کسان چې هغه ستاسو نه جدوجهد کړي او صابر جهاد مونږ وی چې مقابله کول د مخالف کا د نفس نواله د طاغوت پورې او صبر مونږ وی په خپل عقیده باندې ټینګ پاتې کېدل او د خپل عقیدې نه د شرعي عقیدې نه خوځېدل د صبر وی دا دوه ټیسټونه دي دا خو راته په دې ځای کې وی او کله چې مونږ بیا نورم پسې اخوا لاړو او مونږ ته بیا د آل عمران هغه آیات مخې راغې چې هغه کې مونږ ته ویلو ما کان الله لیذر المؤمنین علی ما انتم علیه په دې مزو کې تاسو پریدي نه حتی یمیز الخبیث من الطیب تر څو پورې چې پلیت او پاک جدا کړي نه بیا مونږ وی چې عقیده خبره خو ټیک ځکه ده چې الله تعالی یو پیره نه سو پیرې دا خبره کړې ده مونږ د قرآن پاڼې اړولې حتی کې چې مونږه سورت عنکبوت راواړو او دا تقریبا د اخر نه لږ دی خو مونږ په هغې کې اریان شو چې ځکه مونږ ته الله هلته کوي احسب الناس ان یترکو د خلقو څه خیال دی چې دوی به پرېښودی شي ان یقولو آمنا چې دوی په خوله ایمان راوړي دی ایمان کلمه وی بیا په ټنډه ټنډه سړک باندې دی جنت ته په آرام سره لاړ شي وهم لا یفتنون او داغي ټیسټ په وانه غستې شي دا خبره دومره ضروری ده چې الله تعالی د سورت عنکبوت په ډومبني آیاتونو کې د تاکید لام بار بار ریپیټ کړی دی یو ځای وی چې څه وی فلیعلمن الله الذین صدقوا
خدای پاک به رښتینې معلوموي ښکاره کوي به الله ته معلوم دي خو پریکټیکلی پروی کی ولیعلمن الکاذبین دروغجن لام د تاکید لیعلمن الله صدقوا ولیعلمن الله الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین لام له ګوره څومره زور ورکړی دی او بیا دقې لام له مسلسل زور ورکوي نو بیا په بل ځای کې ورته وی ګوره داسې چې دی چې ولیعلمن الله الذین صدقوا ولیعلمن الکاذبین رښتینې معلوموي دروغجن معلوموي او بل ځای کې وی ولیعلمن الله الذین آمنوا ولیعلمن المنافقین بیا لام دی نو بیا وی چې کم خلق دا وی چېرې زما سر راځه مړه هزار ګناه دی زما په غاړه نو هغوی له یو جواب ورکوي پای کې بیا لام استعمالي ولیحملن اثقالهم واثقالا مع اثقالهم کم سړي چې وي چې هزار ګناه دی ما په غاړه د ده خو 2 ګناهونه شو هغه بل سړی چې هغه د په بنیاد باندې کار کوي د هغه خپل ګناه په خپل او د ده ډبل د هغه ما د دم ولې او د په الله دروغ جوړ کړل ځکه دله دا چا اختیار ورکړی چې خلقو ته وایي چېرې ته ګناه کوه او هزار ګناه دی زما په غاړه آخرت کې به زه جواب ورکوم چونکې د دروغ جوړ کړي دي دروغو ته افترا وي نو الله وی ولیسألن یوم القیامت عما کانوا یفترون دا کوم افترا چې تا وکړه د دې به درنه موږ تپوس کوو نه خامخا به تپوس کوو لام پکې دی د دې نه پته ولګېده چېرې واقعي د خواهشاتو ټټو دي په سوري وتړه دا د جنت کور چې دی که نه دا داسې په اسانۍ نه میلاویږي او بیا موږ د قرآن کتابونه د قرآن پاڼې اړولې او موږ وی چېرې دا خبره به په دغه کې نورم صحیح نو موږ ته بیا په صورت محمد کې پته ولګېده چې الله وی ولنبلونکم دلته هم لام دی ولنبلونکم موږ به تاسو ازمیو حتی نعلم المجاهدین منکم والصابرین ګوره کومه خبره چې په آل عمران کې وه هغه خبره بیا په صورت محمد کې ده محمد 47 نمبر صورت ده او آل عمران 3 نمبر صورت ده دواړه یو انداز ده او وی ونبلو اخبارکم وی ویل ټیسټ یور ریکارډ ستاسو ټول ریکارډ به موږ ټیسټ کوو انټري ټیسټ پالو بیا به هم د جنت فیصله کوو د خبرې خلاصه دا ده چې ګټه هغې خلقو وکړه چې فمن زحزح عن النار وادخل الجنه هغه جنت ته داخل شو خو دې جنت دپاره انټري ټیسټ ډېر ضروري دی الله به حالات راولي په حالاتو کې به تر 2 خبرو مقابله کې یو دا چې الله هغوی ته ازادي ورکړي باطل پرستو ته چې تاسو د مؤمنانو ته څومره پرابلمز پیدا کولی شئ نو یو آر الاؤډ کوئ په دې کې به 2 خبرې وشي یو به په تاسو باندې ثبوت د جرم راشي یو به د هغوی د صبر او د جهاد ټیسټ وشي چونکه د الله نه دې وجې نه وایي ستیز کار رها ہے ازل سے تا امروز شراغ مصطفی سے شرار بولهبی دا بولهب شرارت او د مصطفی چراغ دا یو بل مختلف جګړه کې دي که په دې کې ته ثابت قدمه پاتې شوې 2 خویونه به مقابله به کې او صبر به کې بیا به تا ته جنت درکړي او هغه جنت چې په هغې کې هغه خوبۍ دي چې ما لا عین رأت ولا اذن سمعت نه خو سترګو لیدلي دي نه غوږونه اورېدلي دي نه د چا پړه کې تیر شوي البته یو څو پکچر یې ته پیش کو چې مرګ بالته نه بوډاوالی بالته نه مرض بالته نه وی کو بسو وی ته چې دنیا ته راغلی او تا د ایمان کلمه ویلې ده 3 کارونه ستا ذمه ده نمبر 1 په خپل ځان به عبادت کې دې ته بندگی وي په دې نه خلاصېږي نمبر 2 دا خبره به بل ته رسې دې ته دعوت وي دعوت بندگی دا پیغام به خلقو ته رسې د کور نه والا د قبیلې نه شروع شه په تمامه دنیا کې چې څومره وسایل دي دې ته تبلیغ وي او نمبر 3 دا کمی خبرې چې ته کې او بل ته رسې دا به بالفعل قائمه چې کوم ځای ستا حکومتي په کور کې د حکومت ته په کور کې دننه ستا پرده پکار ده ستا زنانه چې دي هغې به غټ څادر په سر ستا په کور کې به فحش ډرامې نه ستا په کور کې به په ټیپ تر زنانو ګډېده نه ستا په کور کې به د ښځو د نارینهو فری میکسینګ نه او په هر کال کې به ته د خپلو کالو حساب کې او زکات په ورکې او د روجې او د مانځو د صلات تنظیم وي دا ستا په کور کې حکومت دی اته په سیاست کې ایسالې دا د حکومتي اعمال چې دي دا به په د اقتدار په ایوانونو کې نافذ کې دا به ته په اسمبلی کې نافذ کې دې ته وایي اقامت دین نو اسانه خبره ده دا 3 کارونه به کې بندگی دعوت بندگی نظام بندگی کو په دا دې وکړه د الله امداد به ستا سره الله به تعالی هغه بهترین ریزیډنشل کور د اوسېدو دپاره معیاري ځای درکړي ځکه چې ستا خوی معیاري دی اقول قولی هذا استغفر الله لي ولکم ولسائر المسلمین